بسم الله الرحمن الرحیم. د سورت چې دی د نوم الفلق دی، سورت فلق. فلق اصلا و د چاودلو څیرلو ته داسې ویل کېږي چې شی داسې وڅیري. نو دا د سپېدو ټیم ځینې مراد دی، پښتانه یې سپېده داغ بولي. دا خو اصلي دا دی چې یو شي ته نښه ورکړي. نو دا هم دا شپږ واقع نیمه سي پر دا شپه یې چاکو داسې کش کړي، دا خوا شپه سي اخوا ته رڼا پسې راپورته سي، ویش سره ورکړي. نو دا فلق معنا سپېده داغ، یعنی هغه صورت چې په هغه کې د سپېده داغ نوم ذکر شوی دی. الفلق پکښې راغلی دی. دا لومړني آیات کې د فلق تورې ذکر شوی دی، دغه یې پر ده باندې نوم ایښی دی. که څه هم په قرآن کریم کې لیکل شوي دي دلته چې پر دا سر یې لیکلي چې دا نو مکي دی، مګر تفاسیرو دا خبره محققینو تایید کړې چې دا مکي نه دی، مدني دی. دا ځکه دغه واقعه چې دی پکښې کې نازلېدله، دغه صورت او د پسې صورت دواړه یادوم، که صورت فلق دی که صورت ناس دی. دا دواړه په داسې واقعه کې نازل شوي دي چې پیغمبر علیه الصلاة وسلام په مدینه کې اوسېدی. هلته په مدینه کې شاوخوا پر پیغمبر علیه السلام یهود را چارپېرود. هلته په مدینه کې د کلو کلو آباد و، منافقتونه یې هم کوله، د کفارو سره بېلارې بسته کولې. د پیغمبر علیه الصلاة وسلام دا نظام چې ده جوړ کړی و دا یې دړې وړې کاوه. دا یهود د سره په شیطانات کې بس اول نمبر دی د وخته څخه. نو دا واقعه خو هلته پېښه شوې چې په پیغمبر علیه الصلاة وسلام باندې چې جادو وسو، نو نزول یې هم هلته شوی دی. نو تحقیقي خبره خپله علامه بیضاوي او نورو ټول مفسرینو دا تایید کړی چې دا مکي نه دي، دا صورتونه دا مدني دي، اگر چې دلته ورته لیکلي دي چې دا مکي دي. نو حق خبر دا ده چې دا مدني دي. څوک بیا وایي چې نزول یې دوه واره شوی دی، نو مکي ورته وایي، مدني ورته وایي، خو اصلي خبر دا ده چې مدني دي. نو هغه پسې صورت چې دی د ناس، د هغه نوم بیا صورت ناس دی. ولې په هغه کې بیا د ناس خو انسانانو ته ویل کېږي چې د انسانانو نوم پکښې کې ذکر شوی دی. هغه صورت هغه نوم هم د لومړني آیات څخه اخیستل شوی دی، پرېښودل شوی دی، قل اعوذ برب الناس. دوی دواړه په یوه پلا نازل شوي دي او د دواړو شان نزول هم یو دی، برابر دي. ترتیب یې په قرآن کریم کې چې کتبي ترتیب دی چې اوس لیکل شوي دی. دا قل اعوذ برب الفلق صورت، یعنی صورت فلق دی 114 دی، او دا صورت ناس چې اخرنۍ صورت هغه 114 دی، چې په دې ترتیب د قرآن کریم دا صورتونه ټول پای ته ورسېدل. هر نو شی نسته. قرآن کریم دغه 114 صورت دی چې په تواتر را نقل شوی دی، دغه قدر دی. او یو ترتیب نزولی دی. ترتیب نزولی چې دی صورت فلق دا شلم صورت دی. تر علم ترکی په چې صورت فیل مرتوی تر هغه وروسته نازل شوی دی، هغه د نزول په اعتبار 19 دی، دی چې دی شلم دی. او دا صورت ناس چې دی د نزول په اعتبار باندې چې دی دا بیا 21 شو. دوی دواړه خو سره پرلپسې نازل شوي دي په یوه پله، نو هغه یې شلم، دا یې 21. نو ګورئ ترتیب کتبي او ترتیب نزولي فرق سره پیدا کړي. کتبي ترتیب چې دی هغه 114 دا بل 114. نزولي ترتیب چې دی هغه شلم، دا 21. رابطه د ما قبل سره دا دی چې اوغ در وغد حاضر صورت مخکې د ټولو صورتو ترتیب موږ ویلی و، هغه رابطه دلته په دې ځای کې هم دی په ترتیب سره. ولې هلته تر هغه مخکې ذکر شوي وه چې ټول هغه شیان چې فاما من اعطى وصدق واتقى وصدق بالحسنى، څوک چې ورکړه وکړي او تقوا وکړي او تصدیق په حسنا وکړي، دغه هغه ښه هغه اصول د خیر وه. دغه درې پسې بیا اصول د شر ذکر شوي چې بارا واما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى، هغه درې بیا د شر هغه اصول وه. دا نورو صورتو کې چې راغلي وه بس به هغه د شر یو نمونه بیا راپورته کول، یو جزیه به ځینې ذکر کړه، یا بیا د خیر نمونه راپورته کړه. په دې ځای کې د خیر نمونه راپورته کړه. هغه دا ده چې ته واتقه، د الله ته څوک بېرېدلي نو هغه باید څه وکړي؟ هغه باید پر الله توکل وکړي چې د الله څخه بېرېږي، چې الله دونه قهار ذات دی، پر دې ګرد جهان مالک دی، د ټولو رب متصرف دی، نو توکل او اعتماد باید پر دی. او د هر شي څخه بېرېدې په نام د څه وغواړه. ګوره خو تقوا کوي، نو تقوا د تقوا اصولي شیانو کې چې دی دا امر درجې په هغه تقوا کې چې دی توکل پر الله او پناه غوښتل هم د ده څخه. اوس نو پناه د کومو شیانو څخه؟ هغه ضررمن شیان چې که د دنیا دي که د آخرت دواړه به په دې صورت کې ذکر شي. په اول صورت کې به هغه ضررناکه شیان ذکر شي چې انسان ته په دنیا کې تاوان رسي، د هغو څخه پناه باید په چا وغواړي؟ په الله.
په دوم صورت کې هغه شیان ذکر شوي چې د عقبا د لارې انسان ته تاوان رسوي، عقبا او آخرت در خرابوي، په هغو کې هم باید ته پناه د چا څه وغواړې، د الله څه وغواړې. نو که زما په خبره پوهېدلي یاست هغه دا دی چې رب کې د ما قبله سره دا سو چې تقوا څه معنی، د تقوا دا یو شاخله ده چې اعتماد پر الله وشي او استعاذه او پناه د ده څه وغوښتل چې په کومو امورو کې، هم په دنیوي امورو کې هم په اخروي امورو کې. په اول صورت کې دنیوي امور ذکر شوي دي، دنیوي ضررناکه شیان، په دوم صورت کې چې د اخروي ضررناکه شیان ذکر شوي دي. دا خو څه د دې ربط. بلې شان نزول دی. شان نزول د دې صورتو چې هغه دا و چې رسول الله اسلام په مدینه کې اوسېدی، د په کور کې یو خادم درلود، یهودي الک دلته اوسېدی. یهود خو په عذاب سول چې دلته مسلمانان وده کوي، حکومت اسلامي جوړ کړي، ورځ په ورځ لمن پراخیږي او دا ډېر جنګونه هم وسول، کفار ته بیا پلا په جنګ کې شکست ورکاوه. د دې فکر دا چې معنا زموږ کمبالم د جزا ټوله بوله. نو شیطانت تا وکي په دې کې د سحر جادو منتر دا خورا ډېر. لبید بن اعصم دا یو یهودي دی، په خپل هم جادوګرو کوډګرو، دا لونه هم دا کار کاوه. دوی باره د هغه هلکه څه چې د پیغمبر علیه السلام په کور کې خادم ورسره اوسېدی، د هغه څه شیان وغوښتل. د رسول علیه السلام لږمونځ چې ده به دا سر مبارک په ژمنځاوه، د هغې څه غاښونه مات. دا د ژمنځ پخوا به دا ژمنځ د لرګي څه جوړېدې، اوس هم په ساراو کې کیدای څه نمونې پاتې. نو باره چې به په وریښتانو کې بنده شوله، یو غاښ یې بیا ورژېدی مات په سو په دا بیخ کې د لرګي څه به جوړېدې. اکثره زموږ په وطن کې دا جتان چې هغو به ښایسته ژمنځې جوړولې، یو کلک لرګی و د دغه څه به جوړولې. نو دغه وطن کې په هغه وختو کې هم دا پلاستیکي ژمنځې نه وې، نه د نورو موادو څخه دغه د لرګي غوې دغه د ژمنځې غاښ ولې یو څو دانې چې په لاس درسي پیغمبر علیه السلام چې مبارک سر ژمنځې. بل د ده وریښتان روح البیان والانو لیکلي، هغه بر وایي چې دا وریښتان څوک ژمنځ کې وخېږي، یو دوې درې ټوکرې کوي چې بیا څوک جادو در ورکړي. د پیغمبر علیه السلام هغه سالم وریښتان یې غوښتي وو، اگر چې دا مثلا په دین پسې اړه نه لري چې خامخا پرې کړه. دی نه وایي چې دوی په سالم وریښته باندې جادو وکړي په پیغمبر علیه السلام، دا باید پرې شي، دا رقم چې معنا ټوکر شي، بیا نو یو ځای چخ کړه شي. نو دا د مبارک څه وریښتان دا چې ځینې واخیستله، نو هغه لبید بن اعصم او لوڼه باره جادو شروع کړي. نو هر منتر و جنتر چې زده و، هغه یې وایه دا د کمانې وتر چې ورته وایي هغه تار، یو دغه تار پیدا کړي، بله د پیغمبر علیه السلام مبارک وریښتانو، بله د ژمنځ غاښونو. حتی په ځینو روایت کې راځي باره وایي د شمع څخه د پیغمبر علیه السلام یو شکل د انسان یو مجسمه قدر هم جوړ کړي. باره نو پر خپل منتر پر ووایه، په هغه تار کې اول غوټې کوله، پر هره غوټه باندې چې غوټه بیا کوله منتر بیا ووایه، یوه غوټه بله 11 غوټې بیا ده. دا یې په دې تار کې وکړه، هغه وتره د کمانې، او پر دې هره غوټه باندې بیا باره ستن جګه کړه داسې. نو پر دا 11 غوټه یې ستن جګه کړه، باره یې داسې سره وپېچله، هغه د پیغمبر وریښتان هم هغه د ژمنځ دام. په دا ځینو روایت کې به راځي چې په هغه مجسمه کې هغه د مومو څه چې جوړه کړې وه، د هغه پر دا زړه باندې چې و دغه ستن یې پر هغه باندې هم سي ورجګې کړې دا رقم، او دا د ژمنځ غاښونه یې پکښې کې جګ کړه. باره یې دا په یو شي کې وپېچله، بیا یې دا خرما چې د خپل وږی راباسي، د دې داسې د لکه د خاشو څخه د غرواښتو څخه داسې یو رقم پوښ لري تر راوځي، غلاف ورته وایي، وجتکم ورته وایي، اکمام د دوی دغه لستوڼي باره د هغه ډنډورې راوځي، په هغه کې بیا خرما وي داسې لکه کڅوړه رقم. دغه پوښ یې باره چې اواشکۍ ځینې وچ کې پوښ خو پاتې شي، په هغې کې باره دا واچ ورته خوله یې پسې وتړه. بیا یې نو یوړه یو څا و، په هغه څا کې هغه څا د بنو زراره و غالبا، په هغه بني زراره په دغه کې هغه څا کې دا څا ته بیا چې و هغه ته زروان ویل، بني زریق، هغه قبیله بني زریق نومېدل. و د بني زریق په علاقه کې هلته یو څا دی، څا زروان په نامه یې، ډېر زوړ څا دی. په دا څا کې بیا چې دوی وزنې به ورته کړي وي، هلته په څا کې به دستور د دوی دا یو لوی ګاره به یې ایښی، باره به سړی پر هغه ګاره ورته کښېنستی، د څا څه بیا په لوټه باندې د هغه لوی لوښي ډک، باره به خلکو ته در پورته یې کېرسي، باره به راکشول، نو در هغه ډبره یې باره دا لاندې کړي. دغه شی دا جادو چې په پیغمبر علیه السلام کې داسې په خبره پوهېدلي یاست، هغه لبید بن اعصم او لوڼې جادو یې پر دغه رقم وکړي. هغه څا ته د بني زریق د قبیلې چې هغه څا د زروان په نامه یې جدي، تر هغه ډبره لاندې شمال هغه دغه دپاره ایښودل شوي چې څوک ورته پر ډبره کښېني، دا څا د اوبو ته استفاده وکړي. نو دلته چې لاندې کوي په پیغمبر علیه السلام باندې داسې کیفیت عارض سو. حضرت ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې پیغمبر علیه السلام به هر کار زړه غوښته چې وي کوی نسو، په بدن کې چې کهالي راسي، لکه دا اوس چې خلک باره د شوګر په مرضي اخته سي، زړه ډېر شیان غواړي مګر بدن یې هغه رقم نه کېږي. حتی د پیغمبر علیه السلام به زړه غوښته چې د خپلو کوروالاو سره نژدېکت همبستري وکړي، دا وایي چې هغه کار د نسو کولی.
نو دا و اخر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام الله عز وجل ته داسې یو التجا وکړله، زاري ورته وکړه چې الله پاک ما څه سوي دي، خو نور بدن مې جوړ دی، خو دې ډوډۍ خورم، مګر دا چې د هر کار اراده وکړم هغه نسم پوره کولی، نسم کولی. نو دغه و چې په روایت کې راځي چې رسول علیه الصلاۃ والسلام بیده و، دوې ملکې راغلې، برای نو یوه سر ته کښېنستله، بله یوه پښو ته کښېنستله. دا سر والا د پښو د خوا د ملکې څه پوښتنه وکړه، برای ورته په دې کې څه وایاست، بس د سړي څه سوي دي؟ هغه ورته مسحور دی، جادو پسې وي، څه پسې وي، معلومه خبره ده. برای جادو چا په کړی دی؟ هغه یې نوم ور وښوه، برای پلاني یهودي لبید بن عاصم په کړی دی. چیرې دی ولنو یې پوښتنه سره کوي. پیغمبر علیه السلام خو داسې بیده و چې هلته بېدماغ فعال و. پیغمبر علیه السلام یې اورې، برای دا خو په هغه د بني زریق په زروان څاه کې تر ډبره لاندې دی، دغه رقم جادو دی، برای دا به علاج سي. برای بولي خو دغه دا صورتونه برای دلته ورته وایي. برای خو دا صورتونه دي، د اول چې دی 15 آیات دی، او هغه دوهم سوره چې دی هغه 6 آیات دي، چې سره جمع کې 11 آیاتونه کېږي. برای خو هغه کې 11 غوټې دي، هغه جې راوکاږي، برای چې هره غوټه خلاصي یو آیات پر وایي غوټه خلاص کړي، بیا چې بل آیات وایي غوټه خلاص کړي، کا به سړی جوړ شي. الله ملک ولاد پیغمبر علیه السلام راوړ چې راکښېنستی، برای ام المؤمنین حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها ته دا خبر بیان ول. ما د خپل رب وغوښتل چې د زما د ناجوړي کشف راته وشي، په ما اوس څه سوي دي، ما ته خداس معلومات راکړي. د انبیاو خوب خو حق دی، اما ملک چې دلته راغلی برای داسې معلومات راکړي. نو ده برای پیغمبر علیه السلام حضرت علی کرم الله وجهه، یو حضرت زبیر رضی الله عنه، بل حضرت عمار رضی الله عنه، دا درې صحابه یې ورسره روان کړل. څاه ته باره راغله، څاه یې وروښونه. په ځینې وخت کې چې هغه ورسره څوک یې ورسره و چې ورسره راویې کړ، هغه چې ورته سوله ډبره چې پورته کړه، شي چې راپورته کړي، وایي دا څاه اوبه لا دی ژړې سوي وې لکه د نکروز اوبه چې داسې نه وي، داسې ژړې سي چې زړې سي اوبه، داسې کرغېړنې اوبه یې وې، زوړ څاه د پخوا د وخته صحابه چې هغه راوکړه چې خلاص کړه شیان پکښې کړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه وریښتان مبارک او هغه د ژمنځې غاښونه او هغه صورت هم چې په ځینو روایت کې راځي چې هغه شمس یې جوړ کړی وي، استنې پکښې کې وې. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو آیات چې بې ووایه، یوه غوټه بیا خلاصه کړه، چې دا خلاصه بیا کړله لکه یو شي ته چې بجلي کرا کرا ورتېزېږي، سرعت یې نهکې سپک سو. بله غوټه چې خلاص آیات چې ووایه، بیا بې غوټه خلاصه کړه، سرعت تر هغه سپک سو، لکه د چا چې بوج کرا کرا سپکه. چې 11 آیات پیغمبر علیه الصلاة والسلام پر دا 11 غوټه ووایه چې خلاص یې کړي. حضرت عایشه پیغمبر علیه الصلاة والسلام دغه رقم جوړ سو په دغه ګړي باندې، لکه د اوښ زنګون چې تړلی ور خلاص یې کړه. په سراو کې کېدای شي ساروانان لیدلي باره چې د اوښ یو ځای شکېلی باره دا زنګون ور کت کړه دلته په دغه ځای کې تنه ور واچي، نو اوښ باره پر دروب شو نو تلای نه شي. نو چې هر ځای ځي خو دا د مخ پښه داسې وغورځي دا رقم سو، دا دونه بدن دی خو باره ځغاستی نه شي چې ډېر لرې شي، عدالت نږدې پر دا وروشو باندې ګرځي. نو دا انسان چې خواته نسته ګویا کې زنګون یې تړلی دی، وایي چې دغه 11 غوټه خلاص د پیغمبر علیه السلام دغه رقم سو لکه د سړي چې زنګون خلاص د عقالت څخه قطع شي، جوړ روغ سړی سو. نو دغه لبید بن عاصم چې و د ده په باره کې حضرت عایشه هم غوښتنه وکړه، په مسند احمد کې روایت راځي اصحاب هم وکړه، برای رسول الله صلی الله علیه وسلم ول د دې اجازه خو وکړه چې پلا خو د درکه قریب جلا کړم د بدن چې دا دونه اغلاظ خبیث دي، ته دې خبیث اجازه وکړه. رسول الله علیه السلام ور پرېږدي. دا بره لوی جنګ و جدل ځینې جوړېږي، لوی کیسه ځینې جوړېږي په دې ځای کې. تر اوسه پورې زموږ حکومت ټینګ سوی نه دی، نو هر بلا سړی ځان ته نه پاروي. دا حکومت چې ټینګ سوی نه، ګوره پیغمبر علیه السلام پېژندي هم چې د پیغمبر د قتل اراده کړې، په دغه صحبت یې مبتلا کوه، مګر دا سیاسي پوهنه په دې ښه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام بره خو نو ګرده خلک په کلي کې دښمن ځان ته جوړ کړي. زموږ بېباني جنګونه اوس پاتې دي، نو بېباني جنګونه چې تر هغه وخته باید په کلي کې خلک ونه چخول شي، ونه تخنول شي چې په تا باندې راپور شي. نو پیغمبر ولې پېژنم یې، او بل دا دی پیغمبر ولې زه د خپل ځان د شخصي عداوت په خاطر د چا څه انتقام نه اخلم، مګر نه که د الله د جن په خاطر. نو اصلي مهمه خبر هغه و چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته سیاسي بصیرت په کار واچوه چې بدلته داخل کې مشکلات پېښېږي. نو په دغه غږ در پای ورته ونه کړي، اصحاب دی نه کوي مړ کنې پېژندی هم په نامه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته معلوم، پیغمبر یې واره واره نوم لا نه رسوا کاوه چې دا کیفیت یې بیان کړي. اصحاب د بصیرت بر الله که بل یو دی، بیا دغه پیغمبر علیه السلام ولو نو چې دغه دی نو باره دی ول اجازه وکړه، پیغمبر علیه السلام اجازه ورله ور نه کړه. نو شان نزول د سورت دغه چې بیا جبرئیل امین باره رالی پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې دغه دم هم وایه چې پیغمبر بسم الله ارقیک والله یشفیک من کل شیء یؤذیک من عین و حاسد، د الله په نامه تا دموم او الله دې تا ته شفا درکړي د هر هغه شي څخه چې تا ته ضرر رسي، دا که نظر عین دا سترګې چې نظر کوي څوک نظر کوي، او که دا حسدګر د ګردو څخه دی الله تعالی تا ته شفا درکړي او د هر شي څخه تا ته دم درکوم. دا مې هم پر د باندې ووایه. نو د دغه وخت څخه چې دی نفس نور روایت هم راځي د دغه ځای څه مادي دم
جائز دی په هغه الفاظو په هغه کلماتو چې هغه د قرآن کریم کې مأثور یا د رسول علیه السلام په احادیث کې مأثور ګای په دم کې خلک داسې کلمات استعمالي چې هغه معنا نه یې معلوم اوس څه دي د هغو استعمال حرام دی دا که په سوریاني ژبه وي که په عبراني ژبه یا ګای د شرکي الفاظ پکښې کې یا فرعون تعویضاتونه که تاسې کتلي ګای دغه یا فرعون یا هامان دا شیان یا د شیطانانو نمانې غوته د ندا ناري دا بیا ګرده حرام دي بلکې په تعویض کې څوک لیکي که په دم کې څوک وایي هغه دمونه یا هغه تعویضونه چې هغه مأثوره دي منقول دي په کتابو کې په احادیثو کې د رقیې چې ورته وایي کتاب الطب والرقیه په هغه حدیث کتاب چې وګورئ دغسې کتاب پکښې کیسته هلته چې دا طب علاجونه پیغمبر علیه السلام ښولي د دوا د لارې یا د دمو د لارې ښولي نو د دغه څخه مشروعیت یې شته او د جادو اثر ادیماروس چې پخپله پر پیغمبر اثر وکړي پر نورو خلکو خود اثر کوي ځینې کسان چې جادو بیا چشتي په هغه جادو دغسې اثر کوي چې هغه دپاره دغه 2 سورته نازل شو د دې ځای څخه واخه بله مسله هم باید روښانه سي هغه دا ده دغه 2 سورته چې موعظتین ورته وایي پناه په غوښتل کېږي حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه په خپل مصحف کې په خپل قرآن کې نه لیکل دا 2 نو بره په روایت کې راله بره د قرآن کریم سورتونه چې دي 12 که ناسخ 14 دي دلته باره ځینې منافقان کار ځینې اخلي ها د دې قرآنیت نه دي ثابت کوي نو حضرت عبدالله ابن مسعود خصوصا صحابي مفسر د قرآن دغه لا نه دي لیکلي د دې خبرې جواب دا دی که تاسو په خبره پوهېږئ پام ورته کوئ چې عبدالله ابن مسعود د قرآنیت نه و منکر هغه دا په تواتر ثابت دی قرآن دی د الله کلام دی هغه دا ویله برای ول دا خو د دې دپاره نه دی نازل سوي چې انسان باید تلاوت په وکړي په قرآن کې درس دا خو یو دم دی زه منم چې د الله کلام دی جبرائیل راوړی دی پر محمد علیه السلام نازل سوی دی مګر خو احکام خو نسته پکښې کې فقط د دم دپاره وه نو دلته د نه لیکل نفس په قرآنیت باندې قانع و جمهور مفسرین جمهور صحابه ټول پر دغه په تواتر نقل سوی هم دی چې د الله کلام دی قرآن دی دا چې د نه لیکل هغه خو د دم دپاره جوړ دغسې مې په یاد دمونه فکوم په قرآن کې به نه لیکل نو هغه مسله دا نه منه چې د قرآن څخه نه دي اوس یې ترجمې او تفسیر ته راځم شروع کوم بسم په نامه سره الله د الله عز وجل الرحمن چې دی مهربان دی په دې دنیا کې پر مسلمان او پر کافر الرحیم چې دی لوی مهربان دی په هغه دنیا کې پر مؤمن نه پر کافر قلت هو واعوذ ذ پناه غواړم بربي پرب مالک سره الفلق د سپیده ده په هغه رب پناه غواړم چې هغه رب دی د چا مالک دی د چا متصرف دی د چا الفلق د سپیده چاو سپیدې چې وي دغه وخت په بانو نو ته پناه په دغه رب غواړې رب خو د عرش رب دی د فلق به څه معنا چې دلته ورسره ذکر کوي د دې واقعې سره څه مناسبات لري چې خاص په هغه رب چې د فلق رب دی نو د اسمان نو نه دی رب د مځکې نه دی رب د انسان نه دی رب د درخت نه دی رب د مرغه نه دی رب د ګردو رب دی مګر دا وایي مناسبت یې دا دی چې د رب الفلق ذکر کوي لکه دغه رب چې هغه تکه توره شپه بدله کړه د سپیده چاو څخه سپینه ورځ را شروع کړه نو هغه رب دی زما دغه د راجوړي توره شپه چې جادو دی دا جیم الله په یو داسې ورځ بدله کړي چې په صحت باندې بدله شي چې هغه رب هغه چم کولی شي تکه توره شپه په رڼا بدلولی شي هغه رب د مریضي په صحت هم بدلولی شي نو ته ووایه چې پناه غواړم په رب سره د سپیده چاو د چا څخه من شر ما خلق من شر د شر او د ضرر څخه ما د هر هغه شي خلق چې الله عز وجل خلقیلی بالا نه چې پر دنیا هر شی دی انسان دی پیری دی مار دی لړم دی جادوګر دی هره بلا چې ده د هغه د شر څخه ما خلق دغسې عام سو د ټوله شر څخه مګر بیا هم خصوصي شیان پناه خو د ټولو شیانو د شر څخه وغواړه خصوصي چې د دې واقعې سره اړه لري هغه نو یو څه شي دي ومن شر او د شر څخه غاسقین د شپې اذا هغه وخت وقبه چې دا تکه توره شي خپاره شي شپه خو چې د په یاپله نه تورېږي د لمر چې ولوېږي کرار تاریکه کېږي باره په خاصې شپه چې په خاصې د 12 یوې بجې زمانه شي شپه داسې قرار ونیسي نو الله او پیغمبر ته وایي چې دغسې ووایه و د هر شي د شره پناه غواړه مګر خصوص بیا د چا د شره د شپې چې خپره شي دا به څه مناسبت د دې واقعې سره هغه دا دی جادوګر چې ګرد عمر جادو کوي د جادو اتمام و تکمیل اکثر و بیشتر په شپه کې راځي یو خو هغه دا مکړوړي چې کوي بیا خو دا جادو خپل ترتیبات لري لکه خپله د هغه غوټه چې د راڅا پورې رسوله نو دا خو د ورځې نه ده کړې دا خو په داسې وخت کړی ده چې هېچا نه دي لیدلی چې څه کوي دا سړی ساعته تاکیر غوټه ورڅخه داسې بیا پټوي جادوګر چې ګرد عمر چا ته جادو ورښیي چې 2 نفره سره جنګ خو په اسرا کې وایي ورته شاخه نو په اسرا کې په د ورځې باره ښځې ناستې غارونه کوي په چارچوبو کې پټوي په بالښتانو کې اچي
خدا دغه خو د شپې چې څوک نه بردار ک غلا را ولاړ سي برا کړه کې پسرای کې پټول کې په چارچوب کې شخور ارزای چو د جادو اکثر اتمام چې کیږي تکمله چې کور کیږي قسم دي کوي بدلی د ورځې وکي خو هغه نور کارونه چې سات ترسي دغه د غلاګنی شي یا غلا خلک د په شپه کې دا کار کوي نه علاوه دغه تور شپې د شر څخه چې دغه بد کارونه پکېږي د دې د شر په ور د تخصیص بعد التعمیم کې بلاخ ار مخلوقات کې بیا په مخلوق کې د تور شپه یاد کړل چې د اکثر غټ شرونه چې حتی غلی چې شپه په خاص برغلا کوي نو علاوه من شر ومن شر او د شر څخه غاسق د تور شپه اذا هغه وخت وقبه چې دا خبره چې دا شته ک تور چې دغه د شر څخه علاوه ساتي د دې مناسبات مال د واقعي سره معلوم چې د جادو اتمام په شپه کې کیږي پس علاوه من شر النفاثات و دا غره کم پناه غواړي من شر د شر څخه النفاثات د پکونکو شوزو نفاسات څخه یعنی سای نفاسات خو صفت موصوف غواړي یعنی سای نفاسات یا نفوس ورسره کړل هغه نفوس چې هغه نفاسات نفس څخه دي نفس پسې سره هغه فکل دي چې ناړه فګړې سای مگر نو کې په ناړه الودای دا رقم خلک د ناړو لږ نه کې ساس کې ورسره یکشنی ذرات نور نو سای دغه ته نفس ویل کېږي فکل نو نفاسات هغه شذ فکونکي یا هغه نفوس فکونکي نفوس کې ورسره کېږي برابر نو عام سي نرخم نفس لري شذ ام نفس لري نو هغه نفوس چې فکونکي دي ولا کنه کې شذ چې فکل کې په چا کې فل عقد په غټ کې تارو غټ کې یا فرشتانو غټ کې بیا جادو پر وایرو دغه د شرم خدای وساتي د دې مناسبت خو بیا چې تخصیص بعد التعمیم مسبقیه د واقعي سره ټک په ټک راغلي ولې پیغمبر تور پیښه دغه غټ څخه ور پیښه دغه په کول څخه چې انجونو د پلارو لونو په ګډه باندې د جادو په د باندې کړی کله چې خبرته متوجه چې پلاخ مال تعمیم کې د شر د اخل مخلوق بیا په نامه یاد کړ چې د شپې د شر چې تکتورسي او د شر دغه په کوم کو نفسونو چې دی په عقود او په عقد غټ ته ویل کېږي تاسو غټ ورکې رسیته غټ کې دغه کې ته دغه د شر څخه پناه غواړي ومن شر حاسد اذا حسد ومن شر او د شر څخه حاسد د حسدګر اذا هغه وخت حسد چې د حسد را شروع کینګر خلق سا حسدګر خلق سا د خلکو د نعمت زوال غواړي لکه خپل لبید ابن عاصم يهودي یا نور يهود چې دلته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دغه نعمت چې د پیغمبر په برخه خو دې دغه زوال غوښتنی ولې خو يهود خو چې اهل کتاب نو د عربو ګرد توجه و دي ته برل یاره د تعلیم یافته خلک دي دغه مرز وروسه په مشکلات دي چې هر شی که شو برای د لکه امریکایي بابا امریکا څنګه ساده بول مړي پر دماغ د سپوري چې هر شی د امریکا غو براغه شو دي الته داخل کو چې زړه دغه رقم کړی چې د تعلیم یافته چې د وخت کتاب ورکول سوی دی وجهته دین وروشن فکران بلل د عربو توجه دي ته دغه د مچ په د شي په کوپ دام د دې کار شکرانه او نظرانه ګرځي دي ټوله وجه دلته چې پر پیغمبر قران نازل شو دی وام وخت چې اوه روشن فکری خو سر څولاړ چې بل کتاب راړي نو خدای دې د الله طرفه بل هدایت نازل نو برخته خلک روشن فکر نه بده خدای بول خدای بلا علم نو علم ادي نازلیش د اسمان څخه نازلیش او بل د نو دغه په پتا خلک نه کینو خدای دمونه به ور په دکې نو دغه وام د خاطر څخه چې د پیغمبر دغه نعمت نو سس غمله حسد برا واخست عناد شروع کی نو الله وایته د پناه د الله څخه غواړي د شر څخه د حاسد دغه حاسد چې حسد ستاسر کې استا نعمت نه غواړي چې کمال ته ورسیږي اسلامي حکومت جوړ شي قران نازل شي دا نه غواړي اذا حسد کله چې به حسد مشروع کی ګاګي حسدګر موجود دي مګر حسدګر په خپل ځین کې دا د غنی کړي پیسې نه کړي چې زبونو د مثال په تور د سره حسد کوم معنا مخالفت بكم عداوت بكم حسدګری بده کیږي خو کار نه شروع کړي چې کوم وخت دی غواړي چې کار شروع کی علاوه په دا وخت ډیر خطرناک دی پلاخو حسد سره نه دی مګر چې په کار پیل وکړي چې غواړي چې خپل حسد کار وخت نو خو بیا ستاده هلاکت لپاره یو درسته نظر نسبه مې ار رقم چې ارا صحت باندې کار در باندې کار نو هغه ټیم مریات کې ومن شر او د شر څخه حاسدین د حسدګر اذا هغه وخت حسد چې د حسد را شروع کی په حسد پیل وکړي د وخت بیا پناه غواړي نو درې یعنی په خصوص نامه ذکر اول کې من شر ما خلق ذکر کې د شر د ارش علی خلق د الله پاک ز پناه غواړي مګر بیا خصوص بیا د درې یعنی یو چې پته ک تورسي د شپه د شر می الله ساتي ارڅ مړي او غلای او بلای چې کیږي په د شپه کې چې الله د شر د شپې می ساتي او دا د جادو کارم په دغه وخت کې پای ته رسیږي او بل د شر څخه د پکون شوزو چې په یا نفوس چې په عقود کې پکل کې چې خپل په دې واقع کې دا کار هم سوی و د جادوګر خصوصي صفات کې د جاده شر او بل د حسدګر حسدګر چې په حسد پیلو کې د په دې وخت کې ډیر خطرناک سي ولې د یو اصله نس په مینو په دې وخت دا په ناز نیوغ دا 15 آیات سو دا خبر 15 غټ باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ویل